بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ویلکم ٹو ہوم بایولوجی کلاس 8 سائنس ہے. یونٹ نمبر 7 دے آخری ٹاپک تے پدی کی پی ایچ اسکیل اینڈ اٹس رینج ود ریفرنس ٹو انڈیکیٹر سے کوئی یہ ٹاپک بنزان پوگے. اولی لکھ لے پی ایچ اسکیل. پی ایچ اسکیل دا چې پیمانه دا چې هغه ماته د سولوشن په باره کوي د سولوشن ایسیډک ته بیس ته او کدا نیوټرل له اینڈ اٹس رینج. د دې مطلب دا دی چې کله چې تاسو د اسکیل خبره کوئ نو باغې باندې څه انسي لیکلي هغه انسو موږ ته پته لګي چې د دې هایټ یا د دې ویډنس وغیره چې دی دا څونه دی. نو دغه شان د یو سولوشن معلومولو دپاره چې د ایسیډک ته بیس ته نیوټرل له دا یو پیمانه ده چې هغه ته پی ایچ اسکیل وایي. په دې اسکیل باندې یو څو ویلیوز ورغلي هغه ویلیوز موږ ته د ایسیډ بیس او د نیوټرل په باره کې وایي. خو خبره پکې صحیح ود ریفرنس ټو انډیکیټر خو موږ به پکې انډیکیټر خبره چې دی هغه هم کوو. نو اوله خبره اصله داسې کوئ چې آل ایکویس سولوشن آر څونه ایکویس سولوشن چې دي چې په کمی کې سولوشن کې د اوبو استعمالي نو هغه سولوشن زموږ سره درې قسمه هغه به یا ایسیډي کې یا به بیسي کې یا به صحیح نیوټرلی. یاد ساتئ څونه ایکویس سولوشن چې دي نو هغه درې قسمه دي ایسیډک دي بیسک دي او نیوټرلی. دین علاوه a number scale is used to measure the solution known as pH scale. یو سکیل استعمالیږي چې باغې باندې نمبر زی موږ ته نمبر سکیل هم وایو. A number scale is used to measure. دغه نمبر سکیل استعمالیږي چې پیمایشو کې د سولوشن دغه یو سکیل استعمالیږي چې هغه ته نمبر سکیل وایي هغه د سولوشن میجرمنٹ کوي. نو هغه سکیل لپاره چې دی یو مختص نوم چې دی هغه ول ورکړل هغه ته وایي پی ایچ سکیل. یعنی پی ایچ سکیل د دې دریوونو سولوشن معلومولو لپاره استعمالیږي. دا خو پی ایچ سکیل شو. صرف د پی ایچ خبرو کومه په دې باندې ما یو تفصیلی لیکچر چې دی هغه موجود دی پی ایچ ان پښتو ورکې تاسو په یوټیوب کې چې دی راشي. It is a numeric value. pH چې دی دا یو numeric value ده. دا یو value ده چې دا تاسو سره په 1 2 3 کې ده. That indicate چې هغه تاسو ښیي the strength of acidic or alkaline solution. pH چې دی دا یو نمبر دی. دا نمبر به تاسو ښیي چې یو سولوشن څونه acidic دی څونه strong دی یو سولوشن څونه basic دی یا alkaline دی څونه weak دی یا څونه strong دی. نو دغه شو. اوس یو سولوشن زموږ سره acidic دی ټیک شو. مونږ وایو چې یو سولوشن یو ایکویس سولوشن دی هغه ایسیډک دی هغه څه په پی ایچ سکیل باندې معلومومه چې دا سولوشن چې دی ایسیډک دی بیس دی که نیوټرل دی. که فرض که هغه ایسیډیک وي نو ما تاسو په دغه پی ایچ سکیل باندې نمبر ورکړي نو که فرض که په دغه باندې ویلیو د دې پی ایچ ویلیو چې وه هغه د 7 نه غټه وه نو دا سولوشن به زما سره صحیح دا ایسیډیک وي. که فرض که د دغه سولوشن دا پی ایچ ویلیو د 7 نه غټه وه نو دا به زما سره الکلی سی کوی که د 7 نه وړوکې وه دا به ایسیډیک وي که د 7 نه غټه وه نو دا به زما سره الکلاین سولوشن وي یا به زما سره بیسیک وي. که فرض که په دې پیمانه باندې یعنی په پی ایچ سکیل باندې دا ویلیو صرف 7 راله نو دا سولوشن به زما سره صحیح دا به نیوټرل وي او نیوټرل څوک دي دا صرف او صرف اوبه دي. که څه دې پکې میلاو کړو او یا ایسیډیک شي یا به بیس شي. ښه اوس د دغې د سکیل نه علاوه پی ایچ سکیل نه علاوه سیزونه زموږ سره داسې استعمالیږي چې هغه موږ ته دا ښیي چې دا سولوشن ایسیډک دی بیس دی که نیوټرل دی هغه سیزونو ته موږ وایو ایسیډک. ټیک شو. په دې کې یو څه استعمالیږي چې هغې ته پی ایچ پیپر وایي. پی ایچ پیپر دا یو پیپر چې هغه خپل رنګ بدلوي هغه موږ ته د ایسیډک او د بیسک په باره کې وایي. د دې نه علاوه زموږ سره نور یونیورسل انډیکیټر هم دي. په دې کې ادرک چې دی هغه هم تاسو استعمالولی شئ موږ چې ورته جینجر وایو. ټیک شو. د هغې نه علاوه زما سره لیټمس او پینولفتلین دي دا هم زما سره انډیکیټر په ځای باندې استعمالیږي چې وایي پی ایچ پیپر زموږ سره یونیورسل انډیکیټر دي لیټمس او پینولفتلین دي. اوس داسې چل کې دا انډیکیټر چینجز کلر ان ډفرنٹ سولوشن مختلف قسم سولوشن کې دا خپل کلر چې دی چینج کوي چې کله خپل کلر چینج کړي نو هغه به ما ته وایي چې دا ایسیډک سولوشن دی که نه دا بیسک سولوشن دی. نو دا د کلاس 8 ساینس یونٹ نمبر 7 نو دا ختم شو. په دې بس انشاءالله زه تاسو ته چې د ایکسرسایز کوم یا به یونٹ نمبر 8 چې دی هغه شروع کړو. که په دې کې څه مشکلات دي تاسو ما ته په کمنټ کې ویلی شئ. تھینک یو ډېر مننه.